غټان احسان مند نه کی راځه کوترې پاگل ما جوړې پکې شاه پکې نکوان صاحب یو دوه شعر یې ملایې چې ما ته ګناه ده ما په خپله مشهور که جانان ما ته ګناه ده ما په خپله مشهور که جانان لکه د چرګ مې په سوچو غوړو کې سور که جانان ما ته ګناه ده ما په خپله مشهور که جانان لکه د چرګ مې په سوچو غوړو کې سور که جانان اوس چې څوک ویني په مخه دې چرګونه وهي لکه د چرګ مې په سوچو غوړو کې سور که جانان چېرته چې هم د ښکلا ذکر کېږي چېرته چې هم د ښکلا ذکر کېږي هلته زما د اشنا ذکر کېږي او ټول پرهرونه مې د زړه موسکي شي ټول پرهرونه مې د زړه موسکي شي د ګلاب د خندا ذکر کېږي اورم خو ستا خبره څنګه اورم خو ستا خبره څنګه واورم وایه ته چپ شه د چا ذکر کېږي او اوس د مینو وظیفه شوه اوس د مینو وظیفه شوه مینه اوس به په کلي کې دا ذکر کېږي دا یوه غزل دی چې ګله چې په زړه دې ارمان پرې نه دی ګله چې په زړه دې ارمان پرې نه دی یو تڼی زما په ګریوان پرې نه دی او شا به ورپسې شه توپاني فکره شا به ورپسې شه توپاني فکره چېرته مې اسره په جهان پرې نه دی او تل له غټو غټو منازې کوه تل له غټو غټو منازې کوه وخته خوشحالو ته خواران پرې نه دی تل له غټو غټو منازې کوه وخته خوشحالو ته خواران پرې نه دی او سترګې به دې ټول جهان ته ښکته کړي سترګې به دې ټول جهان ته ښکته کړي خواته خو د غرضه یاران پرې نه دی الله که د حالاتو بلا کرکې کړي الله که د حالاتو بلا کرکې کړي ډاډو څه په ګیره میدان پرې نه دی دا یو څو شعرونه مو وایه دا چې غیر غماز خواته لارې نیسي مو وایه دا چې غیر غماز خواته لارې نیسي ډاډه راځه جانانه څنګه به تا ته لارې نیسي او مونږ د فکر په ډیو کې د تن وینې سیزو مونږ د فکر په ډیو کې د تن وینې سیزو تیاره د دوره کار څو رڼا ته لارې نیسي او زړګي حال به د اغیارو د ستم نه وایي زړګي حال به د اغیارو د ستم نه وایي دلته خواږه خواږه یاران هم ماته لارې نیسي او ای د ادم اولاده ټول انسانیت ختموي ای د ادم اولاده ټول انسانیت ختموي خو د شعور شاعر هغې بلا ته لارې نیسي او دلته اوس چا د محبت په معنا څوک پوه کړه دلته اوس چا د محبت په معنا څوک پوه کړه هر ځای د پیل مجنونان لیلا ته لارې نیسي او ساده پکې نور حلونه د خپل زړه مه وایه ساده پکې نور حلونه د خپل زړه مه وایه وخت به اعتباره شو اشنا ته لارې نیسي